د سلامونو په وړاندې کولو مو زه حکمت نظری د نن ورځې نړۍ 15 پښتو خبرونه ترابولم. د امریکا پاوز کامیر هوایی کمپنۍ د ترکستان ته د نشهیي توکو د لیږدولو په تور خپل تور نوملړ کې ورګاډه کړې چې له امله یې له دې وروسته کامیر د امریکا پوځي تړونونه نشي ترلاسه کولی. دا چې د امریکا پاوز چارواکو په دې اړه خپلې څېړنې پیل کړې، خو د کامیر کمپنۍ چارواکي دغه تورونه په کلکه بې بنسټه او هسې چلوټۍ بولي. امریکایي چارواکو وال سټریټ ژورنال ورځپاڼې ته ویلي چې د نشهیي توکو د قاچاق په تور د کامیر هوایي شرکت له تورنېدو وروسته یې د امریکا سمندري ځواکونو مرکزي قمندان جنرال جیمس امر کړی چې د کامیر هوایي شرکت سره هیڅ تړون لاسلیک نه کړي. د ناټو ځواکونو د فساد پر وړاندې د مبارزې د ډلګۍ مشر جنرال لونګو وال سټریټ ژورنال ورځپاڼې ته ویلي امریکا له هغو کسانو سره چې نامشروع کړنې ترسره کوي راکړه ورکړنه کوي. کامیر له دې ډېر لوی شرکت دی چې وپوهیږي چې په منځ کې څه تیریږي. یو بل امریکایي چارواکي وال سټریټ ژورنال ورځپاڼې ته ویلي چې د امریکا پوځ دغه پریکړه تاجکستان ته په ډېره کچه د نشهیي توکو په وړو کې د کامیر شرکت د مداخلې له امله نیول شوې، خو د کامیر شرکت چارواکي دغه تورونه په کلکه ردوي او وایي چې د دغه شرکت ټولې کړنې د هوایي ډګر د امنیتي ځواکونو تر څار لاندې ترسره کیږي. کاملا برام بسیار موضوع تعجب کننده است. ما کاملا 100% رد میکنم این گزارش و ما میخوایم که عده ایسیت کنیم و از طریق مقامات قضایی و رسمی و از طریق سفارت بررسی که از کجا به کدام اساسی آمده و برای غرض معلومات شما میخوایم بگویم که وقتی که یک طیاره پرواز خارجی میره تمام امو پروسیجرها و تمام چکای امنیتی که است از او تطبیق میشه چندین بار تا که یک طیاره پرواز میکنه و هیچ کاملا امکان نداره. د کامیر شرکت مرستیال وایي چې دغه شرکت د اتو الوتکو په درلودلو سره کورنۍ او بهرنۍ الوتنې کوي او تر اوسه یې له بهرنیانو سره کوم تړون نه دی لاسلیک کړی. نوموړی ټینګار کوي چې له دې وړاندې دوی څو ځله وړاندیز کړی و چې د بهرنیو ځواکونو کورني تړونونه د کورنیو شرکتونو ته ورکړل شي. په همدې حال کې امریکایي چارواکو ټینګار کړی چې د نشهیي توکو کورني قاچاقیان د دغو الوتنو له لارې نشهیي توکي لیږدوي، خو ډېری څېړنې د مرکزي آسیا د قاچاق په اړه کېږي. هغه تور چې د کامیر شرکت یې بې بنسټه بولي و مغوختل په دې اړه د کورنیو چارو او ترانسپورت وزارتونو واند هم ولرو، خو د دغو وزارتونو چارواکو په دې اړه له څه ویلو ډډه وکړه. له دې وړاندې د ملګرو ملتونو سازمان ویلي وو چې افغانستان د نړۍ 90% نشهیي توکي تولیدوي. د ملګرو ملتونو د سازمان د نشهیي توکو سره د مبارزې او جرایمو د دفتر د رپورټ له مخې په 2012 کال کې د تریاکو او هیروینو صادرات او د خشخاشو کرنه 13% زیاته شوې. فساد، جرمونه، له مجازاتو معافیت او د نشهیي توکو ستونزه پر ټولنې او حکومتولۍ په ځانګړي ډول پر کسانو او کورنیو اغیز کوي او دغه کار نه یوازې په افغانستان بلکې په ګاونډیو هیوادونو هم اغیزمن دی. د ملګرو ملتونو سازمان اټکل کړی چې د افغانستان نشهیي توکي هر کال د امریکا او د ناټو غړو هیوادونو د نږدې 10,000 کسانو ژوند اخلي، په داسې حال کې چې تیر کال یوازې 400 بهرني سرتیري په افغانستان کې وژل شوي. خو ملګری ملتونه په افغانستان، پاکستان او سومالیا کې د امریکایي او برېښنوي بی پیلوټ الوتکو د بریدونو په اړه څېړنه کوي. د څېړنو چارواکي وایي له شلو تر دیرشو بریدونو کې د ولسي وګړو مرګ شو راترسرګو شوې. د خبرالۍ د نړیوال څېړنیز کارځای د څېړنو او معلوماتو له مخې له 2004 کال راهیسې یوازې پر پاکستان دغو بریدونو کې له 2500 ډېری تنه وژل شوي. د پاکستان او د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د دوه غړو د وړاندیز په پایله کې ملګری ملتونه وایي چې په افغانستان، پاکستان او سومالیا کې د بی پیلوټ الوتکو د عملیاتو د څرنګوالي په اړه څېړنې پیل کوي. د ملګرو ملتونو د څېړنو مسؤل وایي چې د دغو څېړنو پایلې به د روان زیږدیز کال په مني کې د ملګرو ملتونو عمومي ټولنې ته وړاندې کړي. په دغه څېړنو کې د بی پیلوټ الوتکو 20 بریدونه له نورو بریدونو غوره شوي چې تر څېړنې لاندې دي. نوموړی ټینګار کوي چې یوه اصلي پوښتنه دا ده چې د بی پیلوټ الوتکو بریدونه په جګړه کې خلاص یو اصلي پوښتنه دا ده چې آیا په سیمو کې شمېره معلومه شوې که نه. د بی پیلوټ الوتکو بریدونه ملکي خلکو ته ډېر ګواښ رامنځته کوي. د پوځ لخوا پر دا ډول بریدونو اتکا ملکي خلکو ته ګواښ ډېروي. په همدې حال کې د امریکا د دفاع وزارت چارواکي ټینګار کوي چې د ترهګرۍ پر وړاندې د مبارزې په موخه په پاکستان او سومالیا کې د بی پیلوټ الوتکو بریدونه اړین دي. د دغو چارواکو په وینا په دغو هیوادونو کې ترهګرې ډلې فعالیت کوي او پټنځایونه یې باید له منځه یوړل شي. له 2008 کال راهیسې د برېټانیا بی پیلوټ الوتکې په افغانستان کې فعالیت کوي او د هغه هیواد چارواکي وایي چې په 5 کلونو کې په دغو بریدونو کې 15 ملکي وګړي وژل شوي. بل پلو د یوې خبري څېړنیزې ادارې د څېړنو له مخې د 2004 کال د جون میاشتې
2012 کال سپتمبر پورې د امریکا د بی پیلوټ الوتکو په 312 بریدونو کې نږدې 2512 څخه تر 3325 تنه په پاکستان کې وژل شوي، چې دغه شمېر په سومالیا کې له 850 تر 1100 تنو پورې رسیږي. د کونړ د څوکۍ ولسوالۍ د پولیس مشر د براخیستو پر وړاندې د کونړ د اصناف محکمې پریکړه، او د غزنی د لرغوني ښار د بیا رغونې پر وړاندې خنډو. خیر راغلی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت نوماند جان کیری خبرداری ورکوي چې افغانستان د ایرانې او د منلو وړ ټاکنې ترسره کړي او یا د هم د یوازې پاتې کېدو چمتووالی ونیسي. نوموړي ټینګار کړی چې د افغانستان ټیکاو له راتلونکو رڼو ولسمشرو ټاکنو سره تړلی کوي. دا هم ویلي چې په تیرو ټاکنو کې امریکا د هر ډول ستونزو منلو ته اړ وه، خو بیا ځلې دغه چاره ناشونې ده. ورته څرګندونې هغه مهال دي چې د راتلونکو ولسمشرو ټاکنو په اړه اندېښنې ورځ تر بله په ډېرېدو دي. د افغانستان د ولسمشریز ټاکنو په اړه خبرداری دا ځل د امریکا له سنا څخه راپورته شو. جان کیری چې ټاکل شوی د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر په توګه وټاکل شي، خبرداری ورکړی چې افغانستان یا باید مشروع ولسمشریز ټاکنې ترسره کړي او یا هم دا چې یوازې به پاتې شي. د لومړی ځل دی چې یو لوړ پوړی امریکایي چارواکی د افغانستان حکومت ته په ښکاره خبرداری ورکوي. د منلو وړ ټاکنې دغه کار به بشپړ نه وي. موږ د دې وړتیا ونه لرو چې په دغه بهیر کې د بېلابېلو لاملونو له مخې کمال ولرو. خو د داسو ټاکنو لرل چې ټول پکې برخه واخلي او د نړیوالو معیارونو له مخې ټولو ته د منلو وړ وي، کولی شو د هغه لیږ لپاره چې غواړو حیاتي وي. او دغه ټاکنې باید داسې ترسره شي چې د 2014 کال په ټاکنو کې بریالی دولت مشروعیت ولري. که چیرې مشروعیت ونه درلود او موږ په دغه هڅو کې بریالي نه شو، ډېره به ستونزمنه وي چې د امریکا خلکو او د ایساف متحدینو ته قناعت ورکړو څو په دغو هڅو کې پاتې شي. په افغانستان کې په شفاف ډول د ټاکنو د ترسره کولو په برخه کې اندېښنې مخ په ډېرېدو دي. هغه اندېښنې چې یوه برخه یې د رایه ورکولو کارتونو پورې اړونده ده. له دې وړاندې د ټول ټاکنو خپلواک کمیسون ویلي و چې شونې نه ده چې راتلونکې ټاکنې د پخوانیو کارتونو په کارونې سره په شفاف ډول ترسره شي. حکومت با صدور فرمان، با صدور از این مکتوبشان نشان میتن که او پروسه کلانی را کمیسون انتخابات انتظار داره، او از او حمایت لازم برخوردار نخواهد بود. شاید شکی نیست که ما وقت امپوری جانب حکومت نباشه باشیم نمیتونیم برنامه خود تدبیر. خود افغانستان ولسمشر د نویو کارتونو د نوی شلو لپاره بل دلیل لري. نوموړی ټینګار کوي چې افغانستان د نویو کارتونو مالی توان نه لري. هغه ټینګار چې د سیاسي مخالفینو له اندېښنې سره هم مخ شوی او له امله یې پر ولسمشر باندې تور لګوي چې په شفاف ډول د ټاکنو د ترسره کولو لپاره لیوالتیا نه لري. ما باید انتخابات خود برابر به ګیلم خود بکنیم. د خانه فقیر نمیتونه که وسایل و رفتار و یا روش یک خانه بسیار پولدار داشته باشه. پس به این دلیل که انتخابات ما با واقع شوه و بهانه نباشه که باز کارت داده نشد، این کارت هم لغو کنیم، کارت نو هم داده نتانیم، پولش هم کس برمانته، باز بگیم که ولا کارت نیست و انتخابات نمیشه و ملامت ما باشه. خود ټول ټاکنو د خپلواک کمیسون وایند وایي چې تر اوسه د ټاکنو د ترسره کولو په برخه کې ډېرې ستونزې شته او دوی هوډمند دي چې ټاکنې په شفاف ډول ترسره شي. د دې جای شک نیست که در افغانستان مشکلات عدیدی موجود است که جامعه جهانی باید به این رابطه همراه حکومت افغانستان و همراه کمیشن و مستقل انتخابات همکاری کنه. یا یکی از مراحل خیلی کوچک انتخابات کارت رایگیری است که موضوعات دیگه است که باید به اون رابطه اقدامات صورت بگیره. از جمله باید برای افراد و اشخاصی که فرصت طلب هستند صندوقها را پر میکنند، جلد از ما باید گرفته شود و موضوع امنیت انتخابات بسیار مهم است. جان کیری د خپل خبرداري په خوا کې د سنا مجلس د بهرنیو اړیکو له کمیټې سره د خبرو پر مهال اعتراف کړی چې امریکا اړ وه څو د 2009 کال ټاکنو کې له حامد کرزي سره تفاهم وکړي. زه شخصا په تیرو ولسمشریزو ټاکنو کې ولسمشر حامد کرزي ته لاړم. هغه ټاکنې چې په اړه یې ډېرې پوښتنې وې او موږ اړ وو چې سازش ورسره وکړو. فکر نه کوم چې په راتلونکو ټاکنو کې د سازش لپاره لار وي. زه په قاطعانه ډول ډاډ درکوم چې موږ به دغه بهیر ډېر له نږدې وڅارو. د جان کیری پر باور د افغانستان د باثبات ساتلو مرکزی عامل د راتلونکي زیږدیز کال په ټاکنو کې مشروعیت دی.
په همدې حال کې د افغانستان ملي جبهه د جنکيري د خبرداري د افغانستان د خلکو په ګټه بولی او ټینګار کوي چې امریکا نور د داسې حکومت چې د درغلیو له مخې وي ملاتړ نه کوي. امریکا بیشتر از این نمیتواند در مورد افغانستان و حکومتی که فساد دارو بیداد میکند در واقع مماشات بکند، بابت از اینکه باید به شهروندان خودشان پاسخگو باشند و نوع سیاستی که رئیس جمهور اوباما دولت جدید در واقع روی دست گرفته است به نظر میرسد که در واقع فشارها رو بر حکومت افغانستان افزایش خواهد داد، مگر اینکه ما به سمت یک انتخابات شفاف و عادلانه پیش بریم، چیزی که خواست مردم افغانستان، گروه‌ها و جریان‌های سیاسی مثل جبهه ملی است. د ټول ټاکنو د خپلواک کمیسون وایند په شفاف ډول د ټاکنو د ترسره کولو په برخه کې د نړیوال ټولنې په تیره بیا د امریکا ملاتړ غیزمن بولی. سره له دې چې د ټول ټاکنو د خپلواک کمیسون چارواکي ډاډ څرګندوي چې د نویو طرحو په کارونو سره به د درغلیو مخنیوی وشي، خو په کابل کې د مدني او سیاسي ګوندونو استازي د دغو خبرو په اړه بې باوره دي. تر اوسه مشخصه نه ده چې د ټول ټاکنو خپلواک کمیسون کومه طرحه تر لاس لاندې ونیسي چې وکړای شي په راتلونکو ټاکنو کې د درغلیو مخنیوی وکړي. هغه ټاکنه چې ویل کېږي چې له 2014 کال وروسته دیموکراسي ورسره تړاو لري. د غزنی د لرغوني ښار د بیارغونې پروژې چارواکي وایي دغه سیمه کې خپل سر و کورونو د پروژې د 50% چارو پر وړاندې خنډونه زیږولي. همداراز په لرغونځایونو کې د سلګونه جریبو ځمکني واک بله هغه ستونزه ده چې د غزنی د ولایتي شورا اندېښنې راپارولې. د غزنی زړه ښار کې له څلورو خواوو د استوګنې د کورونو کړکۍ او بله حصار زړه ودانۍ لورایې ښکاري چې له تېر یو کال راهیسې د آلمان د اخن پوهنتون د 1.5 میلیون ډالرو مرستې سره یې د بیا رغونې چارې روانې دي. خو د دغه پروژې مسؤلین په دغه لرغوني ځای کې د استوګنې د کورونو د شتون په اړه د اندېښنې په څرګندولو سره وایي چې د بیا رغونې 50% کار یې د سیمه ییزو چارواکو او اوسیدونکو د نپاملرنې له امله پاتې دی. مردم خانه‌های خود سر جور کرده، دیوارا را شق کردن، خانه جور کردن، آبریزهای شهر کونه کلش به طرف دیوارا است. این خود زمین موانع در مقابل ما و امیر روند کاری ما را سلو ساخته. په همدې حال کې د غزنی د زاړه ښار ځینې اوسیدونکي وایي چې دوی له لسګونو کلونو راهیسې د قانوني سندونو په لرلو سره په دغه ځای کې ژوند کوي. از وخت قانونی بوده ولی قانونی جور شده ای. نه از قدیم کلش قانونی است، کدام جای دولتی غزن نیست، این شهر قدیمی است، کلش قباله شرعی داره. بل پلو د غزنی ولایتي شورا په لرغونو ځایونو کې د ځینو زورواکو له خوا د څه باندې 1500 جریب ځمکې د غصب خبره کړې. تقریبا 4 سال پیش غصب شده سره، اونا 4 سال پیش تعمیر اما شده. پیرم کسی که تعمیر ساختن او بدون حکم محکمه چه شده نمیتونه، مسئول نمیتونه بدون حکم محکمه غرض بندوره. خود غزنی والی وایي چې دغه ستونزه به د زاړه ښار له اوسیدونکو سره د خبرو له لارې حل کړي. به ای ترتیب اگر مردم شهر کونه که فعلا است اگر به ترتیب فعلی زندگی بکنه، ما با شما هم نواستیم که این زحمات و تکلیف ما به هدر میره. اما ما او مردم توصیه کردیم شاید به ارتباط پروژه ها کوشش بکنیم که تا ما بتانیم که آبی که در خود شهر کونه جمع میشه از یک مجرا آبش بیرون بکشیم. پر روان زیږدیز کال کې په غزنی کې د لوی کلتوري جشن د جوړولو په برخه کې د چارواکو اندېښنې او هڅې په داسې حال کې دي چې یوازې د اسلامي نړۍ د کلتوري پلازمېنې په توګه د غزنی د نومولو د جشن د جوړولو لپاره له 9 میاشتو لږ وخت پاتې دی. د کونړ د څوکۍ ولسوالۍ پولیس مشر ته د بړه اخیستو په تور د کونړ د استیناف محکمې له لورې د 2 کلو او 6 میاشتو بند سزا اورول شوې. د کونړ د استیناف محکمې مشر وایي چې د عکاس عبدالظاهر نومېږي او له یوه سیمه ییز پولیس څخه د بډو په توګه د 50,000 افغانیو په اخیستو تورن دی. که څه هم چې د کونړ والي د څارنوالانو پر وړاندې له ګواښونو خبر ورکوي، خو له بډه اخیستونکو سره د زیږ چلند خبرداری هم ورکوي. د حکومت په دستګاه کې د اداري فساد پراخوالی تل د کارپوهانو او نړیوالې ټولنې له نیوک سره مخ شوی دی. لکه څرنګه چې ولسمشر کرزی تل د مالی فساد جرړو په ایستو کې په نه پاملرنې تورن شوی دی. له دې ټولو سره سره د کونړ ولایت د استیناف ریاست د دغه ولایت د څوکۍ ولسوالۍ قماندان له یو سیمه ییز پولیس څخه د 50,000 افغانیو د بډې د اخیستو په تور په 2 کاله او 6 میاشتې حبس محکوم کړی دی. قضایی هیئات درایو په اتفاق سره په ننۍ قضایي علني غونډه کې په حضور د څارنوال موظف او وکیل مدافع او د تورن مذکور عبدالظاهر د محمد سردار زوی چې د نجیب الله محلي پولیس څخه د 50,000 افغانیو رشوت اخیستلو قضیه کې تورن دی. په 2 کاله او 6 میاشتې حبس تنفیذي محکوم په جزا کړی. په همدې حال کې د کونړ ولایت د استیناف محکمې مشر د دغه ولایت د څارنوالانو پر وړاندې د دولت د وسلوالو مخالفینو او د ځینو زورواکو د جدي ګواښونو خبره کوي، خو ټینګار کوي چې له دغو ګواښونو سره سره له مفسدو سره به د قانون پر بنسټ چلند وکړي.
بعض تهدیدونه وجود لري خو موږ خپل عدالت تامین کړی دا او زوراوري ک چارواکی کار رقمي موږ حکم قربان صادر کړی او د خلکو لخوانه د خلکو ملاتړ موږ سره ده. په دې ډله کې د کونړ والی سرل دی چې په دې ولایت کې د اداري فساد شتون مني، خو وایي له دې چې دغه ولایت له پاکستان سره ګډه پوله لري د اداري فساد له ننګونو سره مخ دی. د محاکمو ریاست په کونړ ولایت کې الحمدلله چې داسې لاسته راوړنې لري چې کولای شو چې په دې موږ افتخار وکړو او نورو ته د زده کړې لپاره پیشکش کړو. د ډیری کارپوهانو په باور د اداري فساد پر وړاندې د مبارزې لپاره د نړیوالې ټولنې له فشارونو سره سره افغان حکومت نه دی توانیدلی د هیواد په دولتي ادارو کې د فساد پراخوالی راکم کړي او همداراز د مالي فساد پر وړاندې په مبارزه کې د ټوکیو په غونډه کې د نړیوالې ټولنې اړونه ترلاسه کړي. په پام کې واچوئ د کابل جلال آباد د دویمې لویې لارې چارې د 2013 کال تر پایه بشپړې شي. خود همګړۍ د ټولو ګټو وزیر وایي چې ودانیزې چارې باید روان لمریز کال تر پایه بشپړې نه شي. د کابل جلال آباد دویمه لویه لار 1.6 کیلومتره اوږدوالی لري او د خاک جبار په ولسوالۍ کې تیریږي. بلور قانون وزارت د دغې لارې جوړېدل د قانون راویستو او په تېره د مسو د وکنستنو په برخه کې اخیستمن بولي. د کابل جلال آباد د دویم وارد جوړېدو کار په دو برخو کې تړون شوی دی. د دغه وارد لومړۍ برخه له بګرامیو تر سفری دوام مومي او 50 میلیون ډالر لګښت پرې راځي چې تړون کوونکی شرکت اړ و څو دغه برخه د روان زیږدیز کال تر پایه بشپړه کړي، خو اوس د ټولو ګټو وزیر وایي چې د تخنیکي ستونزو له کبله تړون کوونکی شرکت نشي کولی څو د روان زیږدیز کال تر پایه دغه وارد بشپړ کړي. د ټولو ګټو وزیر وایي چې په خاک جبار ولسوالۍ کې غازی بند ته نږدې د مسو کان کشف شوی دی او هڅې روانې دي څو دغه وارد د مسو تر کان پورې ډېر ژر جوړ شي. ای به جاده که جاده لین دوم کابل جلال‌آباد تقریبا 86 کیلومتر در بر میگیره که بخش اول از بگرامی لا سپریسته که در حدود 50 کیلومتر احتوا میکنه و بخش دوم از یکی از سپری لا سپرود است که برای زو ما در امسال 13 میلیون دلار برای آغاز کارش داریم و بخش اول از تقریبا 40% کارش پیش رفته. به همدیال که دی قانون و وزارت وایی چه دغه وارد جوریدن په خاک جبار که د مسو د ایستو د بهیر د پراختیا لپاره خورا اړین دی. استخراج معدن د نقطه اقتصادی تر شوه و از یک طرف دیگر اهمیت از اون تر تامین میشه از طرف ارگانهای امنیتی افغانستان. بنان ساختار زیربناهای محصولاتی و دیگر زیربناهای اقتصادی در چهار اطراف معدن کمک میکنه که معدن افغانستان به شکل اقتصادیش و محسنترش استخراج شوه و انتقال بیابه به مارکت های مطلوبش. د ټولګټو وزارت وایي چې د کابل جلال آباد د لومړۍ او دویمې په ټولیزو برخو کې څه باندې 100 میلیون ډالر پانګونه شوې او د دغه وارد په جوړېدو سره د کابل جلال آباد پر لویې لارې د ترافیکو ګڼه ګوڼه کمی. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت نوماند جان کیری وایي چې امریکا به هیڅکله هم ایران د اټومي وسلو لاسرسي ته پرېنږدي. جان کیری د امریکا د سنا د بهرنیو اړیکو کمیټې ته ویلي چې هیواد یې په ورته توګه پر ایران ورتیز بندیزونه غځوي. نوموړي دا هم ویلي چې امریکا له ایران سره د جوړجاړي په لټه کې نه، له اټومي وسلو څخه یې د مخنیوي په لټه کې ده. جان کیری د امریکا د سنا د نړیوالو اړیکو په کمیټه کې ویلي چې هیواد یې په منځني ختیځ، مرکزی او سویلي آسیا کې له څو ننګونو سره مخ دی. جان کیری ټینګار کوي چې د دې سره چې ایران د خپل اټومي پروګرام د سوله ایز ښودلو په موخه ډېر فرصتونه لري، خو ایران تر اوسه دغه کار نه دی کړی. نوموړی وایي چې د ایران د اټومي پروګرام په اړه نه روښانتیا نړیواله ټولنه اندېښمنه کړې. له دې سره هم نوموړی ټینګار کوي چې امریکا له خپل واکه ګټنه کوي څو اټومي وسلو ته د ایران د لاسرسي مخه ونیسي. We must resolve the question surrounding Iran's nuclear program. موږ باید هغه پوښتنه چې د ایران اټومي پروګرام یې پوښلی هوارې کړو. ولسمشر په ډاګه کړی چې موږ هر کار چې زموږ په وس کې شته ترسره به یې کړو څو اټومي وسلو ته د ایران د لاسرسي خنډ شو. زه یو ځل بیا تکراروم چې زموږ سیاست جوړېدنه نه ده، بلکې مخنیوی دی. د امریکا د بهرنیو چارو پخوانی وزیر هنری کسنجر د اوس د نړیوالې غونډې په ترڅ کې خبرداری ورکړی و چې د ایران اټومي پروګرام به کړکېچ جوړوونکی شي. دغه نه هتیا کلن سیاستوال د اوس په غونډه کې ټینګار کړی چې په اټومي وسلو سنبال ایران به په سیمه کې د اټومي وسلو د پراختیا لامل شي او د اټومي جګړې احتمال زیاتوي. قاری برکت الله سلیم په هندوستان کې له درملنې وروسته بیرته هیواد ته راستون شوی. برکت الله سلیم چې نږدې یوه میاشت دمخه د زړه د ټکان له امله او په افغانستان کې د روغتیایي اسانتیاوو د نشتون له مخې هندوستان ته ستون شوی و، دوه ورځې وړاندې بیرته هیواد ته راغلی او دمګړی یې روغتیایي اکر غوره ګڼل شوی.
استاد قاری برکت الله سلیم لته ریبی میشتراهی سید زړه په ناروغه یخته او چې د هند پلازمین دیلی خار په ورختون کې لدرملنی ورسته او سپرته هیواد ترستونه او خشوی دی. ما با مملکت هندستان در شفاخانه اسکارت به خاطر مریضی که حمله قلبی بالای آمده بود رفتم و الحمدلله به دعای بزرگان تماما الحمدلله خدا جل جلاله برایم شفا بخشید و این دعای همه مسلمانان بود که واقعا از سوز دل بر ما دعا می کردن. د استاد په وینا په هیواد کې د پرمختللو طبي امکاناتو نشتوالی د دې لامل شو چې د درملنې په موخه بهر ته لاړ شي. شک نیست که دکتر صاحبای ما واقعا مجرب هستن، اما وسایل به کار می باشه و او وسایل که اونجا بود نشانش به اینجا فکر نمی کنم که باشه. برکت الله سلیم چې دریش په تکاله عمر لري له 15 کلنۍ څخه د قران کریم په قرات او یادولو پیل کړی او په 9 کلنۍ کې قران عظیم شان په بشپړ ډول یاد کړ. نو موړی د اسلامي نړۍ د سلګونو حافظانو سره په سیالۍ کې تر اوسه د قران کریم په خلوستلو کې اته ځله لومړی مقام لاسته وړی او له دې سربېره تر اوسه د اسلامي علومو په سلګونو زده کوونکو د هیواد دننه د قران کریم د لوستلو او تجوید په برخه کې روزلی. شمالی کوریا خبرداری ورکوي که چیرې سویلی کوریا پر وړاندې د ملګرو ملتونو له لورې بندیزونو کې مرسته وکړي په نښه به شي. د شمالي کوریا دولتي ټلویزیون د سویلی کوریا حکومت د لویدیځ لاسپوس بللی ویلي دي چې ژر تر ژره له امریکا سره اړیکې وشلوي. خود امریکا دفاع وزیر لیون پنیټ بیا ویلي چې هیواد یې د شمالي کوریا د هر ډول پارونکې کړنې پر وړاندې له سویلی کوریا څخه د ملاتړ په توګه د غبرګون تابع لري. د شمالي کوریا له خوا د امریکا د پنخه کولو له خبرداري یوه ورځ وروسته پیونګیانګ خبرداری ورکړی چې سویلي کوریا به هم پنخه کړي. د شمالي کوریا دولتي ټلویزیون سویلي کوریا لاسپوڅې بللی او ویلي دي که چیرې سول پر دغه هیواد باندې د بندیزونو د لګولو په برخه کې له ملګرو ملتونو سره مرسته وکړي پوځي برید به ورباندې وشي. که چیرې دغه لاسپوڅې په مستقیم ډول د ملګرو ملتونو له نویو بندیزونو سره مرسته وکړي شمالي کوریا به نور پیاوړي ګامونه اوچت کړي. بل پلو د امریکا د دفاع وزیر لیون پنیټا وایي چې هیواد یې چمتو دی څو د شمالي کوریا هر ډول پارونکو کړنو ته ځواب ووایي. د امریکا د دفاع وزیر له خبریالانو سره د خبرو پر مهال ټینګار کړی چې د اټومي توغندیو د ازمایلو په برخه کې د شمالي کوریا پریکړه د اندېښنې وړ ده. موږ د شمالي کوریا د پارونکو کړنو د دوام په برخه کې په کلکه اندېښنه لرو. موږ د شمالي کوریا د هر ډول پارونکو کړنو پر وړاندې چمتو یو، خو په پای کې هیله من یم چې دوی باید پوه شي چې ښه لار له نړیوالې کورنۍ سره یو ځای کېدل دي. په همدې حال کې د شمالي کوریا لپاره د امریکا ځانګړی استازی ګیلن ډیوس د چین پلازمینې بیجنګ ته تللی څو د هغه هیواد د خبرداریو په اړه له چینایي چارواکو سره وګوري. لا تاسو او خپلو ټولو همغاړو په مننه د نن ورځې نړۍ 15 په همدې ځای پای ته رسېږي. بریالي اوسئ.